بسم الله الرحمن الرحیم اسلام علیکم ګرانو کتون کو زستا شکر با فدا دلی ما پروگرام د نن خبر سره دا پاکستان ټلویزیون په خبر مرکز دی نن خبرونه هم دی پرونی خبرونه هم دی تازه خبر خدا خد دی چې خدي علاقې د شمالي وزیرستان دلته بومي چاودنه شوې ده او ویل کیږي دا, دا چې جانی نقصان هم پکې خدشات شته دی دا خودکوش حمله یا د ریموت کنټرول د دینویت چکوندې دا معلومولو کوشش روان ده پرون په پر باجوړ کې ريموت کنټرول بمی چا ود نه شوی و پای کې یو کس شهید شوی دیسره سره مونږ چر نور خبرونه هم دي د امه مان صورتحال باندې به با هم خبره کوو د ورځې مبارک امیاشتہ د مهنګایي چې کوم صورتحال ده هغه تاسو ته مخه خصوصا د اشیاء خردونوش کوم د هغه ضروری اشیاء چې کوم په ورځې ماتي د پاره ډیر زیاړ ضروری وي پی دی غوخه لا سبزیانه دی فروٹس دی نو پدې هم خبره کوچی صورتحال د مارکیټ سده کومي ستا باندې کومغو ګورو نو کټ خبرونه دی په کمی اسمبلی کې وو آرډیننس چې کوم دی اغا منزور کړي شوی دی پای کې توسي ورکړی شوی دا ترمیمي آرډیننسو پدې کې پاکستان براډکاسټینګ کارپوریشن نېشنل شپینګ کارپوریشن پوسټل سروسز مینجمنت ان ایچ ای فوجداري قانون پدې کې ترمیم او بیا د نشکاری کمیشن او د ټيلي مواصلات اپیلټ ټریبیونلز متعلق اورډیننس چې کوم دی دا شاملیدو تاسو په دغه شکل هم د اسمبلی کاروي وی نو بل راشي یا اورډیننس راشي نو پای باندې اپوزیشن احتجاج هم کوي اپوزیشن په دغه اورډیننس باندې هم احتجاج وکړ د قامی اسمبلی غړي چې هغه دا و چې دا اورډیننس موږ لوس تنره چې په دغه کې سړي دا اورډیننسونه چې کوم دی دا ترامي پکار دی چې اپوزیشن او حکومتي بنچونه چې کومه هغه په قانون سازي کې په یو پیج باندې هغه مخکې سټڈی کوي هغه نه پصکل په قانون کې ترامیم راځي نو پای کې اپوزیشن چې کوم تجاوېزي هغه شاملول پکاري بهر د قامي اسامبلي چې کوم پروسس دی کوم بزنس دی د اسامبلي قانون سازي والا بزنس نو هغه روان دی او دا داغه پهله کړي وه په دې موجوده حکومت کې IMF و اف چکم داته ست پټه ده کتون کوچی پاکستان تر اغله ده او په پاکستان کې چکم د پاکستان یو بلکست یو اشاريه یو عرب روپې اغېده لپاره مذاکرات روان دي او باکیدہ پاکستان خپل اهداف چکم, چکم دی هغه پوره کړی دي کم شرایط چکم دي د IMF هغه پوره کړی دي خو IMF چده NFC اوارد باندې اعتراض لګوله ده اغه وی چې په وفاف سرا دومره фонд نشتا چې اغه په سوبو کې تقسیم شي او کمی مالیاتي کمیشن ایوارډ یعنی ان اف سی بازار یابانه چې کوم سوبو ته حسابي لاويږي اغه حصہ کم شي او بیا د وفافي حکومت چې کوم برخه جوړيږي اغه د زیات شي داسي دیسره سره ویل شي ودادي چې وی فاکي ټیکسونو کې د سوبې د سوبو چکما حصہ د اغه 47.5% نه پګار د چې سیواشي او 57.5% شي شوې دا د اضافه کومه ده د سره وی ادم توازن مالياتی ادم توازن راغله ده نو دا چونکې دا فیصله شي وا چې د سوبو د ټیکسونو چکه ما حصہ دا دا 47.5% نه سیاشی او 57.5% دشی نو IMF آی داوی چې په دې اضافه سره ادم توازن راغلی ده او BI دا PIه بشمول نور چکه د حكومتي ملکیتي ادارې دی د غیری نجکاری لپاره یو پلان د حکومت نغخته چې تاسو سب پلان لري چې دا حكومتي ملکیتي چې څومره ادارې دی ا دغه پرایویټایز شي د دې نچکاری دی وشي د دې پارا سپلن دي ا د توانې انرجی سېکټر شي کوم دي د دې کارکړدګي باندې هم ايم اف اعتراض کړی دی ادمیت مینانې خودلې دي او په دې کې چکم شرایط حال او سروان دینو امکان خو د دې امید خدا ده چې دا مذاکرات به کامیابي شي پاکستان ته د حکومت کیس ته هغه به جاري شي دا زه نه اعتراضونه داسي هم چې هغه مستقبله لپاره روان هغه د پاري دور د باندې چې مذاکرات کیږي نو پای کې اقدام کتلي کیږي چې پاکستان خپل اهداف سره سره رسول دی یو پاکستان ظاهر خبره ده چې د کیس ته پاره خپل اهداف سره سره رسول دی او آئنده چې کوم شرایط دي ظاهر خبره د ايم اف شکل مرضي د شرایط سره راضي شرایط نه بغير نه راضي او دنا پس ګورو چې عام ولسته د دې سه اثرات ورسي چکم آ, صورتحال موږ په خبر پښتن خو کی ګورو یا په ملک ګورو په ملک کې سیاسي مقتدا صفکاري چې د ام استهکام لا ختم شوب نه ده الیکشن چې کله هم کیږي نو الیکشن نه پس ادوي لیکيږي چې استهکام برازي او سیاسي استهکام د لپاره اقتصادی استحکام دبار د امن او امان صورتحال چکم د اغه ډیر بهترین پکار ده او بد قسمت دی د الله سره پاکستان کې د امن او امان صورتحال چکم ده اغه دومره حوصله افزا نه ده اوسوم لکه حمله جاری دي مختلف سیمو کې اپریشنونه هم کیږي او په دې کې مونګدام ګورچي حملې هم کیږي سکیورټي فورسز باندې داسې لکه مروت کې بیا یو واقعیه مخه تراغله ده چې په هغه کې د سکیورټي فورسس سره دا تر هغه وروسته د فائرنګ تبادله شوه دا درې د تر هغه تر چوم دی هغه په دې واقع کې مرشې ودی او لکه مروت تاسو په دا چا غسیما ده چې دلته د یو سو مودرا سي ډیر زیات حالات چوم دی هغه ټیکنري دلته په پولیس باندې حمله دلته په عام خلکو باندې حمله دا ډیر زیات سي واشي ودی پمېز کې مونږ تدام پتو لګیدل چې په لکه مروت کې او پټانک کې چکمه حمله په پولیس باندې شپایې کې تر هغه سره ډېر واز جدید چکمه واصلوا هغه استعمال کړه پای کې هغه ترمل گنسو پای کې نايټ ویژن ګاګلزو چکمبا امریکي استعمالول په افغانستان کې او دا زمونږ د پولیس چارواکي د حکومت چارواکي هم دا وایي چې تر هغه او هغه اسلحه او هغه آلات په لاس ورغلي دي چ هغه نو داسې سم واقعیت کې استعمال یی نو بیا پولیس ته هم ځای خبره چې داسې اکویپمنټز ضرورت وو د بختربن ګاډو ضرورت وو اوسم دے او د پاره صبحی حکومت د رې عرب روپې هم منځوري کړی دی او بیا په لکه مرود کې پټانک سیمه کې خصوصا لګه ډی خان ډیویژن او بنو ډیویژن د کې پولیس تاغه جدید وسله هم ورکړی شوی دا بختربن ګاډي هم ورکړی شوی دی دلته حکومت د پولیس جوګانو نظام دی اغه هم لګ بهتر کړی شوی دی کافی خموغ ورتن شو ویله اوسم ده بهتره ډیر گنجائش ته خو صورتحال دا روان دی په باجوړ کې ريموت کنټرول بم بمي چاودنه پدې کې یو کس بیا شهید شوه دی باجوړو هغه سیمه دا چدلتا تر هغه تر تنظیمونو چې کوم دي مختلف تنظیمونو دلتا کار کوي او اغه داسې پمیاش کې داسې هفته پاس لا سورزه پاس سنه سپېخه دلته مخې تر راځي ټارګټ کِلنګ واقعيات دلته ډېر زیات شوه دي او سياسي ګوند جمهوريت الله اسلام یو ورکرز کنونشن متاست یاد دي چې پای کې تقریبا اتیا کسان شهیدان شوهو هغه هم په باج وړ کې دا واقعي شوه داسې اوس چې سنگم په شروع کې تاسته وې خدي شمالي وزیرستان کې 14 نه شوه دا خدای نویت اوس پوره معلوم نه دي چې دا خودکوش حمله ده او کدا بل لکه ريموت کنټرول بم دي یا نصب کړي شوی اي اي دي دا نو سکیورټي فورسز هغه علاقہ خپل تحویل کې اخستې ده بنو میرانشاه روټ چګوندي تازه خبردار ده چې هغه هر قسم ټرافیک د پاره بند کړي شوی دی او سرچ اپریشن هم په علاقہ کې روان دي چې کومه ویډیو په سوشل میډیا په ذریعه باندې مخې تر اغلی لا پای کې په دایي علاقے کې یو غټ لوګې انتخاباتي چې د دې زینا راکېږي دا صورتحال کا مونږ ګورو نو ظاهره خبره ده مچ سنگ تاسو ته وي چې اقتصادي استحکام د لپاره او سیاسي استحکام د لپاره دا ډېر ضروری دي چې دا صورتحال چې کوم دي د امنيت دا بالکل ټیکی بته یې کتا سو ګوري چې مونږ د سرمایه‌کاري کله خبره کوو لوکل سرمایه‌کاري یا بیرونی سرمایه‌کاری نو سرمایه‌کار ګوري اګه علاقہ ګوري چې دلته د امنیت سرتحال ده کله چې تاسو وډو کې کاروبار هم شروع کوی نو اغه ځکه کې به شروع کوی چې کوم ځکه کې امن سرتحال بهترين وي خو چې دلته د امنیت سرتحال خراب نه حلتا تاسو بدام ګوري چې زما کاروبار زما دکان چې کوم دی اپ کم پولیس سټیشن په حدوت کې راځي او دلتا د امنيت صورتحال څه ده ډېر دلته مونږ کارخانه ولې دي چې شروع شوه بند شوه سرمایه‌کار چې کومو د پنجاب نغ څخه کرا غلیو هغه واپس لاړل او سوق چې لوکل سرمایه‌کارو صنعتکارو دقیق بل سرمایا او چتکړه پنجاب ته لاړل داسي بیرونی سرمایه‌کارې د پاره هم لکه امنيت ډېر ضروری ده کل چې مونږ د مادنياتو خبره کوو د مادني وسایل خبره کوو نو مونږ دا ګورو چې په دې کې غیر ملکی تیبول نه راضي په دې کې کوم فرصت کا د تیل تلاش کوو یا د ګیس تلاش کوو یا د نور داسې مدنيات تي چاغي تلاش کوو نه ظاهره خبره ده چې پاکستان سره دومره وسایل نشته دومره افرادي قوت ورسره نشته ماهرین ورسره نشته د لپاره بار ملکونو نه خامخه ټیمون راځي کفرس کا چرت غټ پروجیکټ کی غټ ټیم سي په دې کې کوم کتلي دي چې د خصوصا د چین جکوم ملګری سوم هیواد دې دا غي ماهرين دا غي انجنیئرز په کار کوي نو بیا دا صورتحال کوم وګورو نو باجوړ شو کشمالی وزیرستان شو كنور قبایلی سیمه شو کد خیبر پختونخوا غریزي علاقې شو نو دا د مادنيات ترنا ډکی علاقې دی په دې کې په دې کې خیبر پختونخوا حکومت یو میټینګ هوم کړه چې د مادنياتو چکوم لیز دی اغه به نوې نجاري کړې کیږي سو پوری چې پدې کې اصلاحات نشوي راځو منګایي طرف ته تاسو چې کله هم ګوري په عام رزق کې هم او بیا خصوصاً په روجه کې په مارکیټونو کې رش ډېر زیات شي عمل خو په دې خبره کول پکار دي چې دا رش ولې دومره سيوي زکا چې تاسو د سټرخان ک تاسو ګورین او اغه د عام رزود د سټرخان نه ډېر مختلفي پدې کې صرف روټه صرف ترکاری نه پته کې مختلف قسم لوازماتي غريب نه غريب سره هم کوشش دا کوي چې پای کې یو پدسترخان کې کجوره هم پراته وي فروټوم هي داسې چې کوم ترکاری جوړي او ترکاری جوړي کې داسنه پیاز نه د ټماټر نه او دا شی زونه دی چې د هر انسان ضرورت ښه کا مالدار سره دی ک غریب سره دی پیاز ټماټر سبزيانه او مختلف قسم سبزيانه نو اغا چې کوم دی اغا د غداریک کیمتونہ د رسواشي ما په رونیو ویډیو غتا یو ګودام د پیازو ګودام اغا بالکل زرغون شوی پایې کې پانی راوتې وي د پیازو دا لکه دومره هم ذخیره اندوزی ناجایز منافخوري د ننکول بکار پدې کې چې کومه تاجر طبقه دا ټریډرز دي زمو کاروبار طبقه دا پای باندې هم ډېر زیاته سیمو و رازي په عام ولوس باندې هم رازي په عام ولوس باندې دا سی رازي چې لکه د هر ورځې نایو دوا راځي مخکیمون په بازارونو کې راشکاتو او د هر ورځې نپاسو مونږ راش ګورو بجای دا, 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 دا دی چې تاسو د ټول میاشتې راشن اخلي او بیا په مارکیټ کې د غا ډیمانډ او سپلایواله مسله جوړوي نو پکار دی چې په داسې وخت کې بازار ته سړې ورځې چلته راشم کمی په خپل ضرورت مطابق یو دو یو دوا شي زونه یو دوا ائټم سکوم دی هغه سړې واخلي بیا تاسو د پیاز قیمت تو غوري دونیم سو ونو اخلا تر درې سو روپې بوري د ټماټر قیمت تاسو غوري لکه 180 او 200 روپې او بیا ډېر ځینو داسې هم دي چې پای کی ریټ مختلفي په منډي کې ببیل ریټي په آشناغري کې ببیل ریټي د خار چې کومې سیمې دي د پېخور دلته ببیل ریټ یو بیا چې تاسو یو انیورسيټي ټاون ته لاړ شي االت تاسو وایي چې نه دا د خار نه لګري لکه او بیا که تاسو حاتوبات ته لاړې نوالت خلق بجاړي لګي ادي په مارکیټونو کې هغه ریټس دي چې د خلکو د برداشت نه وتی دي سرکاري نرخنامه مخکبا پرایس ریویو کمیټيانه وی هغه ډېر فعال وي مختلف ماجستریټس غرزدل اسسټنټ کمشنران مغرزدل او سم غرزي خو اوس مختداسي حکاري چې فوټو سیشن پورې دا ټوله کار روانه محدود دي او بیا په مارکیټونو کې هغه رنگه جایزه نشيخه استلي محتوا اطلاع رازي ميډيا ته هم پریس ليز جاري شي په الکترونیک ميډيا پرينټ ميډيا باندې او پر سوشل ميډيا چې کوم د انتظامي خپل پيجز دي پای باندې هم د خبرو رازي چې دومره قربانا مونږ وصول کړه دومره خلک مونېول خو دا خلک ونيول شي جیل ته وليگل شي جرمنی غینه وصول شي خوده غي دکان چ کومي اغا جاري وساري وي او کيو ورځ ته پارسيلوم شي نو په دوه ما درمو ورځ مون ګورل چې مغه دکان وي او مغه ریټونه وي مغه مهنګاي بی وي او بیا صورتحال د خلکو د وسنا بهر ډیر شي نوږي مونګه د فروټس خبروکو نو فروټس هم د هغې غریب سره د فروټ صرف قیمت ته پوس کولې شي یا خسته نه شي لکه تاسو ګورئ چې خلک کوشش کوي چې په روزکه فروټ چارت استعمال کړي لکه فروټ خو ک تاسو ماڼو ګورئ تاسو کیلاو ګورئ او تاسو امرود تپامو کوي نو دا غا ائټمز دي چې د مطلب انفرادي تور باندې تاسو نشي استعمالول دومره ګران دي تین خلک بیا فروټ جوړي په 350 روپيه کيلو امرود په 350 روپيه کيلو یا په 400 روپيه کيلو سوان او داسه کيلو کتا سو ګورې نو په 200 روپيه کيلو درزن په يونيم سل روپيه درزن نو دا هغه صورتحال دی چې مونږ کله په مارکیټ کې ګورنو په دکان کې خو نرخنامې د دې خوريړې وال اکثر موږ کوشش دی چې ریډ وال ن خپل سودا واخلو پدې چې غریب خلکې خو خو اغم بیا جاړي چې کلمنګ د ریډ خبره کو داوي چې موږ ته ګران شی ملو شي نو دا ما پرونی مې خبره کړه واچې پروز ځکه موږ عبادت ډېر زیات زور ورکو موږ جمعات هم موږ چې کوم دنده پرې دو پجمه مسکو دی حقوق اللہ چې کوم دی هغه ته ډیر زیات مونږ توجه ورکوو حقوق العباد مونږ هیر کړی و مونږ د الله تعالی چې کوم احکامات دی ظاهر خبره د پای خوم په دې میاشت کې ډیر زیات عمل شروع کو عبادت ته زور ورکو خوده خلق سره زمونږ معاملہ صدا دا هغه اړخته زمونږ د ژوند چې مونږ دا هیر کړی دی دا څنګه په پپې کې ملاवट خبرو کې په غوخه کې ملاवट راوته په غوخه کې په غوخه کې دا غاذرو ملاवट نو لا یو نوې قسم ملاवट چې لکه غوخه هم سره یو غاذرې هم سره نو پای کې کې مچ کل جوړ شي نو ظاهر خبر ده چې دا په بیا پټ نه لګي نو دا هغه شی زونه دي چې مونږ ته پکار دي چې مونږ خپل گریوان کې همو ګورو او مونږ غوړو چې د دې صورتحال سمون د طرز عمل د ولاسو غریب خلک سبره پکړاو کې سمره په تکلیف کې نو زائر خبر چې حکومت او انتظامیه خو خپل طرف نه کوشش کوي خو په دې کې د تاجر طبقه چې کومه دا, دا غي هم ډيري غټې ځمواريان دي په دې کې تعاون پکار دي په دې کې کوم ذخیراندوز دي کوم ځای کې غټ غټ ګودامونه دي دا معلوم دي اور دا انتظامیا ته معلوم دی او خلکو ته معلوم دی ډیره مننه د خپل ځان خیال ساتي او عبادت هم کوي او د خلکو سره چونکو مامورات یې هم ټیک ساتي خپل کور معافی دلیل ته اجازه تور کې داله پامه